الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ قَدَرْ مَنُو كَتُنْ كُورُنُو دَمَخْكِنَا دَا مَوْضُو شُرُو وَچِهِ زَكَاة دَ حَكِيم ذَات حُكَم دِه او دَ حَكِيم ذَات حُكَم اغد بشمارا فائدو حکمتونونا خالی نوی پائے کے بشمارا حکمتونوی چھ پا حمدہ سلسلہ کے زکاة ہم دے چھے اللہ رب العالمین پا خپلو بندگانو مشروع کڑے دے او اللہ رب العالمین پا بندگانو باندے دا زکاة مشروع کڑے نو پدی کے بشمار حکمتنا اللہ رب العالمین کے خودل دی یو حکمت او یو فائدہ اغا پکی دادا چی دغ خلق چی اغوی زکاة ورکی اغوی تا اللہ ہدایت کی او دغ خلق پا حقیقی کامیابی کامیاب دی ذکر رب العالمین دا باز بندگانو دا پارا دا ہدایت او دا فلاح خوشخبری ورکڑی دا چی دا خلق پا ہدایت دی او دا خلق دا فلاح او کامیابی مستحق دی نو پا دا سلسلہ کی اللہ رب العالمین دا حقی او سی صفات ذکر کری دی چی دا دغی صفات و مطابق دوی فلاح گٹلے و دوی حقیقی کامیابی گٹلے و دوی ہدایت گٹلے اغی صفات اللہ ذکر کئی چی یو پاگی کی الذین یؤمنون بالغیب پغیب و ایمان دے دویم صفت ذکر کرے دے و یقیمون الصلاة دا خلق دا منس پابندی کئی و منس پا پابندی سر ادا کئی او دریم صفت ذکر کرے دے چھو و مما رزقناهم ینفقون اللہ وی زنیہ غا مالون چھ مادوی تا ورکڑی دی اغد اللہ پلارا کے خرچ کئی بیا اللہ رب العالمین فرمائی چھ اولائک علی ہدن من ربهم وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ دغا خلق پسی ہدایت باندے دے دغا خلق رب دا طرفنا او دغا خلق پا حقیقی کامیابی کامیاب دی او دا زکاة حکمتون و فائدون یو فائدہ و یو حکمت دادے چی دا زکاة پا وجہ باندے انسان تا ہدایت رسی گی او دا زکاة پا وجہ باندے انسان حقیقی کامیابی باندے کامیابی گی او یقینی خبر دا چی حقیقی کامیابی دا چی دا کائنات و خالق و رازق و مالک اغتا تا کامیاب ہوئی او دا کامیابی دا پار یو چا صفات دی یو صفت پک زکاة
د زکات د فائدو نه یو فائده دا ده چې د دې په وجه باندې د انسان د مال صفائی راځي. وجه دا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم د دې صدقاتو په باره کې فرمایي چې ان هذه الصدقات انما هي اوصاخ اموال الناس او اوصاخ الناس. دا صدقات د خلکو د مالونو خریدي یا د خلکو خریدي. نو کله چې دا زکات خیرې شو، دا صدقات خیرې شو، نو چې دا د مال نه لاړ، د مال نه خیرې ختم شو، د مال مکمله صفائی راغله. نو که یو سړی غواړي چې د خپل مال صفائی وکم، مال صفا کم، مال د ګندګۍ نه محفوظ کم، هغه د زکات ادا کوي. او یقیني چې د هر یو انسان دا شوق دی، دا مینه ده چې زما مال د ګندګۍ نه، زما مال د فاسد سیزونو نه، د ګندو سیزونو نه صفائی، او دا صفائی د زکات په وجه باندې د معنوي صفائی راځي. د زکات یو بهترینه فائده دا ده چې د دې په وجه باندې مال د فساد نه محفوظ کیږي، ځکه چې کله دا زکات او صدقات د مالونو سره خلط شي، نو دغه مالونه چې دی هغه نهایت زیات فاسد شي، سخت فساد او سخت نقصان ته ورسیږي. چې کله د هغې نه زکات وباسي، نو مال هغه د فساد نه محفوظ شي. په دې بنیاد باندې ځکه دا زکات نه ادا کول، دا د زکات مال د خپل مال سره خلط کول، دا خو حرام کار دی. دا زکات خوړل په تا باندې دا حرام دی، ځکه دا خو د الله حق دی، د مسکین حق دی، د فقیر حق دی. انما الصدقات للفقراء والمساكين. او چې کله حرام هغه د حلال حلالو سره خلط شي، نو دا حلال فاسدیږي د هغې په وجه باندې. نو کله چې غني هغه د زکات د خپل مال سره خلط کی، د خپل مال د صفا مال، د پاک مال، دا هم حرام شي، دا هم فاسد شي. د زکات د فائدو نه یو فائده دا ده چې د دې زکات په وجه باندې د مسکین فقیر سره کومک وش. نو هغه فقیر مسکین چې مال ترلاسه کی، نو د هغې زړه د الله عبادت ته فارغ شي، د شواغلو نه فارغ شي. که دغه غمونه او دغه مصیبتونه او دا مشکلات په ده باندې راورېدلی وي، نو دا انسان یقیني خبره ده چې دا انسان د الله د بندګۍ او عبادت نه محروم کوو. لکه مثلا بعض عبادتونه خو داسې دي چې هغه بالکل پاتې کیږي، لکه طالب العلم دی، د علم په طلب کې مشغول دی، عالم دین دی، د قرآن او سنت د قرآن او سنت په درس کې مشغول دی، نو هغه خو ځان مصروف کړی دی، مشغول کړی دی، وقف کړی دی د الله بندګۍ ته. خو اوس که یو انسان دې ته خپل د زکات مال ورکړي، نو دی به همدغسې د الله بندګۍ ته فارغ وي، د الله صحیح بندګي به وکړي. نو د زکات ورکوونکي د زکات په وجه د الله بندګان د الله بندګۍ ته فارغېږي. که دا نه وي، هغوی زړونه به مشغول شوی وي، او د هغې په وجه باندې به هغوی چې دی د دې دین د کار او د دې بهترینو فایدو نه مصروف وي. زکات د فائدو نه یو فائده دا ده چې دا د الله د نصرت او دغه رنګې د بهترین قدرت د حاصلولو اسباب دي. د زکات په وجه باندې په ځمکه کې الله بندګانو ته قدرت ورکوي، او د دې په وجه د الله نصرتونه راځي. په دې بنیاد الله د هغې بندګانو تذکره کوي چې هغوی ته رب العالمین قدرت ورکوي. الله هغوی ته تمکین په ځمکه کې ورکوي، وایي د دوی صفت دا دی، که زه دا تمکین په ځمکه کې ورکم او دا قدرت ورکم، هم دی
د زکات ادایگی کوي. رب العالمین فرمای الذين امكناهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبه الامور. دا خلق دی الله کدوی لا پزمکه کی قدرت ور کی غی مونس پورا پورا قائمی زکات ور کی خلق سر دنی خلق ته دنی کی حکم کی او خلق د ناروا و نه من کی. د زکات په وجه باندې الله رب العالمین د انسان ته د ایمان هدایت کی. الله د ایمان شعبو د ایمان امور ته زکات زکات یو عمل صالح دی او کم انسان چې یو نیک عمل وکي نو رب العالمین دی انسان ته د بهترین او بهترین اعمالو توفیق ورکي او هغه په دې نورو نیکو اعمالو کې مخکې روان وي. دی وجنه قران کریم کې الله رب العالمین خبر ورکړی دی چې کوم خلق هغوی اعمال صالحه کوي الله هغوی ته د ایمان او د هدایت زیادت کوي. الله دا غو ایمان زیتای دا غو هدایت زیتای. رب العالمین فرمای و یزید الله الذین اهتدوا هدى. الله فرمای و الذین اهتدوا زادهم هدى واتاهم تقواهم. اغه خلق چې غو هدایت مندل دی الله غو ته دا غو هدایت زیتای او غو ته دا غو د تقوا اسباب میسر کړي. د زکات په فائدو کې یو بهترینه فائده دا ده چې د دې په وجه باندې یو مالداره انسان د یو غریب مشکل حاجت پوره کوي. د یو غریب مشکل د یو غریب مسکین د زړه نه غمونه کړاوونه پریشانۍ او مصیبتونه لری کوي او د یو غریب انسان باندې یو پرده راچوي او کله چې یو انسان دا کارونه وکړه د غریب حاجت یې پوره کړه د یو مسلمان حاجت یې پوره کړه د یو مسلمان د زړه نه غم لرې کړه په یو مسلمان پرده را واچوله د یو مسلمان سره معاونت وکړه دی انسان خپل ځان ته فایده ورسوله ځکه الله به د غم ختم کړي الله به د ده کارونو معاونت وکړي الله به په ده پرده را واچوي الله به د زړه نه غمونه کړاوونه پریشانۍ نه لرې کړي ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبر ورکړی دی هغه فرمای من نفس عن مؤمن کربه من کرب الدنيا نفس الله عنه کربه من کرب يوم القيامه. کوم یو انسان چې د مؤمن نا یو غم د دنیا د غمونو نه لری کو نو رب العالمین با دلره د قیامت د غمونو نه غم لری کی. او چا چې په یو تندست انسان باندې اسانی راوستلا الله رب العالمین با په دبا نه په دنیا او اخرت کې اسانی راولي. او چا چې په یو مؤمن پرده واچولا والله با پده بانده با دنیا و آخرت کی پرده واچه والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه. الله رب العالمین د مومن پا امداد کده او داغی حاجتون پورا کئی ترسو پوری چی مومن د نور مسلمانانو حاجتون پورا کئی. د زکات دا کولو پا وجه بانده انسان د فقیرانو مسکینانو ضعیفانو دعاګانې واخلي او چې کله یو انسان د مسلمان دعا واخلي د ضعیفانو مسکینانو نو د دې په وجه د الله رب العالمین نصرت حاصل کړي او رزقونه ښکلي رزقونه حاصل کړي ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم. تاسو له نصرت نه درکول کیږي او تاسو له رزقونه ستاسو امداد او کومک نه کیږي او تاسو ته رزقونه هم نه درکول شي مگر ستاسو د ضعیفانو په وجه درکول شي.
انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ اگر فرمائی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی صحابہ کرام دو ورنو یو رور با علم حاصلو او بل رور چھ دے اغیبا دا کارو کسب کو او دا اغی کارو کسب فائدہ با دیو رور تمرات لدی با فی علم کو دا سید دا خیر کارو نبی پی کول دا کارو کسب کو ان کے ورور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا شکایت وکو بلیا رسول اللہ زکار کوم قصب کوم رزق گتم او دا ورور چیدے بس دل ترازی صرف علم کئی او نور سا فائدہ او نور کار روزگار نکئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تو فرمائی لعلک ترزق بہی شاید چدا تا تا رزق درکولشی دا دا دی پا وجہ باندے درکولشی چدا دا علم زدہ کئی دا دین زدہ کئی او تا پا دی باندے خرچک نو معلوم شو دا چکل یو انسان دا خپلمان نصحی سر آوالی پا طلابو دا علم قرآو دعاتو علماو پا دی خرچکی دی پا وجہ اللہ دا اغا پا مال کے زیادت راولی او حغت اللہ پر رزق کے پر آخر آولی دا صدقہ کون کی او بہترین فائدہ او ثواب دادے چھتے دی پر وجہ باندے اللہ رب العالمین دا یو عظیم اجر وعدہ کردے دا او اغا اجر بے مبہم پریخے دے دی دا وجہ نچی اغا دیر زیاد دے او پا دی ابہام کے دا غی اجر عظمت تا اشار دا چھے در دیر عظیم اجر دے در دیر لوی اجر دے رب العالمین فرمی الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ فلہم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون اگر خلق چغیخ پل مالون دشپے و دورزی بپٹو پخکاربان خرچ کئی تو دا دوی دا پارا دا دوی اجر دے دا دوی دا رب پا اڑان دے باندے پا دوی با یرا نئی پا دوی با غم نئی دا زکاة دا ادا کولو یو بہترین فائدہ دا دا چی دا دی پا وجہ انسان پا رحمت الہی کی داخلی گی اگر انسان دا رحمت الہی مستحق دے کم یو انسان چی دا خپل مال زکاة ادا کئی قرآن عظیم الشان کہ اللہ رب العالمین فرمائی وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاءَ وَأَطِيعُ الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاسو مونز پورا پورا پابندیو کئی زکاة آدا کئی او تاسو در رسول اطاعتو کئی دیدہ پارا چھ پا تاسو باندر رحم مکڑش نو آیت کی دا خبر ذکر شو چھ زکاة دا رحمت الہی یو بہترین سبب دے نو کہ یو سڑے گواری چھ زد رحمت الہی کی داخل شم دلہ دا رحمت مستحق دے وگرزم نو دا انسان دے زکاة ادا کئی زکاة چھ دے دی پا وجبان دے انسان پا رحمت الہی کی داخل ش او دے سر زمون دا پروگرام مخصر ترسی تا راتلون کی پروگرام پوری اجازت غواړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیغام پشتو ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بے شمیرا تعلیمی او دینی ویڈیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویڈیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.